أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملګرو د سه شارټ ون کلیپ جوړاوم. مو سره شاید مینې د ټس مرمر وعده کړې وه چې تو محلې ته به زه ټس مرمر ورکوم. اور عظمت چارمین دی وعده کړې وه چې تو محلې ته به زه ټس مرمر ورکوم. اتا والا ایم این اے کراچی دی وعده کړې وه چې ورکوم به تو محلې ته به ټس مرمر ورکوم. دا محله به ای تکلیف نه خلاصوم. الیکشنې وشولې ایزنو الیکشنې ختمېږي. ها دې ختمونې رسئ دا ټس مرمر وار رسېدل نه. او دا ودې سوی ته ون نه رسېدې. نو موږ به بیا مکمل ولو. یوه برخولو بله به ولو. یوه برخولو ماته بیا نور څه شي ضرورت نشته. ماته صرف د خوراک ضرورت ته هغه زه خپله انشاءالله. الله تعالی ډېر ښه رضا کرکوي د ملګري دنیا ملګري او ډېر خوږ رضا کرکوي. عظمت شاید مینې اور اتاولا اے کراچی ایم این اے دو ٹس مرمر وعدے کری دی چھے تو محلے تبو ٹس مرمر لگاو. مجھ دا وڑی کے ونے ویڈیو کلپ کہو دو چھے درو وڑو تا ورسی اور چھے دا وعدا پورا نکڑا درویغ وکڑل دے الیکشن ختم ہونے رسے. بیا به اپله موږ ها دباو درویغ ورپسې ولو چې دا دمره درویغ ځن دي چې د دې څه ټل نشته. دا بیا به یې موږ دا نومونه میله سنئ پاو رنده دا ټس مرمر ورسي او مو محلې کې دا ولګي عوامو ته د سهولت وصول کړي. ملګرو زه یې تاسو ډېر شکر گزار یم. دو درو وړو مو سره وعده کړې ده اوس په ګرو او دام په دام به زه د ملګرو سره ملاوېږم او ملګرو ته به یم چې او ټس مرمر وعده دو درو وړو پورا کړه او که نه یې کړه پورا ملګرو ته به زه دام په دام خبره کوم. موته څه ضرورت نشته هېڅ شي هر نه دی خدای وکړي. دغو خلکو غوټونه ورکړي او دغو خلکو پیغام زه بیا بار بار ورته رسوم چې د عظمت خټک شاید مینې دې د ټس مرمر وعده کړې اور اتاولا ته زه اسلام آباد ته ورغنم. اتاولا مینې مو سره په اسلام آباد کې وعده کړې او دلته کې مې ورور یې ده که یاره یې ده لاس کارډونه موبایل وروویل آخری بیا موبایل چګاوال نه. چلو دیکھتا ہوں چې څه صورت حال بیر وځي. زه نو ته الیکشن ته ټایم لږ ده او زه نو درې کولونه شته یې معیار والا او ګورو ملګرو چې څه کوي آیا وعده پوره کوي یا نه. اور میاں نثار دی خو یې مو په سار باندې پسنه ول وکړل پوه شوې کومې غمې چې ویوې نه هغه یې بالکل په دا سار پو سر ته وتپلې. خو به هر حال ایمو په زړه باندې ارمان نشته ده که دا ایمو په سار میا غول وکړل که نه زه به ها خلکه خلکه ټچنګ ورکوم. ایمینې ها کسی ټچنګ عظمت ها ټچنګ کسی دا ټول هر څه ټچنګ کسی بیا باغی سړی ته موږ هلکا هلکا ټچنګ ورکوو ملګرو انشاءالله. الله ان خټک ته هر وخت الله ان وي ملګرو خوشحاله مو غوڼو چې څومره مو ملګري یې آباد مو غوڼو. دو خلکو وعدې کړې دي
مو هغه مخاله ولته ویلې دي چې دوی به دا وعده کله پوره کوي چې وعده پوره نه کیا په لبیا تاسو ته پاتل چې زه څه نومونه ټچنګ ورکوم مهرباني السلام علیکم.